بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم زاکیر تاسو بګورې زما یوټیوب چینل پښتو ٹی وی په پښتو ٹی وی کې تاسو ټول ته هر کله وایو ملګرو نننې چې کومه ویډیو دا هغه زمنګ د یوسف جان باره کې دا نن سبا په سوشل میډیا باندې دا خبره ډیره زیاته عامه شوې ده چې هغه اوپات شوې ده یوسف جان هم د خپل پیج نه یو پوسټ هم کړی دی چې زه خو لا ژوندی یم ملګرو داسې قسمه ویډیوګانې مه جوړوئ بعضی کسان د خپل ویوز دپاره سبسکرایبر د زیاتولو دپاره داسې قسمه ویډیوګانې جوړوي ملګرو که ویډیو هم خوښه شوي نو ویډیو لایک کوئ چینل سبسکرایب کوئ اوس مالا اجازه راکوئ د نیکسټ ویډیو دپاره د لوی الله پامان.